غرق معبود. پر یو کنج د بحر هند یو ښار ودان و، د ښایست یې نوم وتلی پر جهان و. د نړۍ د ښکلو تود پکښې بازار و، د جشنونو پکښې جوړ تل شالمار و. د وګړو یې مذهب بت پرستي وه، په خپل ژوند کې له خپل خدای څخه راضي وه. د ښار منځ کې یې جوړ کړی یو لوی سرای و، کښېنولی یې پکښې خپل ډبرین خدای و. لو تنه یې تر وریځو رسېدله، له هر لوري به په ښار کې ښکارېدله. هر سهار به یې تعظیم په ترانو و، هر ماښام به یې سرای ښکلی په ډیوو و. له ډېر لیرو به ښاریان ورته راتلله، په انګړ کې به و مخته نڅېدله. چا ژړاو کې اولاد ورڅخه غوښتی، چا بیا خپل رقیب برباد ورڅخه غوښتی. قربانۍ به یې په پښو کې ورکولې، د خپل خدای په نوم یې دا نغمې ویلې. ول زموږ ښار دی د خالق تر نظر لاندې، کامیابي به مو وي تل په نصیب وړاندې. موږ خوشبخته سر پر مځکه د جهان یو، له آفته څخه تل به په امان یو. موجودیت د معبود زموږ د ژوند ښکلا ده، هر حاجت ته مو د ده نظر دوا ده. خو یو ورځ د بحر هند په لو سینه کې د بحر هند په لو سینه کې د خدایانو خدای زور کښېښود په څپه کې. د معبود د ښار پر لور یې رهي کړه، د دریاب غیږه یې سخته توپاني کړه. پر دیوال د ښار ورپورته لوی څپې سوې، له کوڅو څخه یې جوړې لوی والې سوې. هر څه ډوب سول یا اوبو سره روان سول، تاش په تاش د ښار ټوله انسانان سول. له موجونو سره هر څه ورانېدله، د بېتوانه بت و مخته تېرېدله. د قیامت ساعت پر مځکه د دې ښار سو، د ژوندون یې ټول تباه دار و مدار سو. و معبود ته ټوله ښار نارې وهلې، له څپو یې د نجات لارې غوښتلې. خو اوبو د معبود بیخ ور وهلی. ها لومړۍ څپې بنیاد ور کوټلی، په لحظو کې لو درنه تنه کږه سوه، او پر خلکو په اوبو کې را ایله سوه. ککرۍ یې د سیلاب خړ جوشو کې نور هم ورکړله ښاریان د مرګ پنجو کې. ها چې تل ورته د عجز پر ګونډو وه، شاهدان د خپل معبود د غرقېدو وه.